د رمضان روسته په عبادتو باندې د همیشه والی لپاره د شوال میاشت یو لویه دروازه ده. نو چا چې د رمضان روژه ونیولي او بیا یې ورپسې د شوال شپږ روژې ونیولي، دا داسې ده لکه ده چې ټول عمر روژې نیولې وي. او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې تشریح کړی چې څوک د رمضان روژې ونیسي دا په لسو میاشتو حسابیږي او شپږ روژې ورپسې په دوو میاشتو حسابیږي، او دې سره به د رمضان په روژو کې کوتاهي او تقصیر معاف شي. د قیامت په ورځ په حساب کې به په فرایضو کې کموالی د نوافلو نه پوره کیږي، لکه څرنګه چې په حدیث شریف کې راغلي. او نفری روژې د شوال دویم تاریخ نه شروع کول جایز دي، ځکه چې د اختر په ورځ روژه نیول حرام دي. او د شوال روژې د میاشت په هر وخت کې نیولی شي، خو غوره طریقه داره چې څومره ځلې ونیسي ښه ده. دارنګه کو یو ځای نیسي او کو جدا جدا نیسي، په دې کې پراخي ده. کوچا باندې د رمضان روژې پاتې وي باید شوال کې ونیسي، دې لپاره چې ذمه یې زر بری شي او په دې وجه چې چا ته معلومات نشته چې هغه ته په آینده کې څه پیښ کیږي. او د شوال نفلي روژو نه مخکې دې فرضي روژې ونیسي، او قضایي او نفلي روژې په یو نیت سره نه نیول کیږي، یا به د فرض نیت کوي یا به د نفلو، ځکه چې د رمضان روژې نه دي پوره کړي. خو ایام البیز یعنی د میاشت هرې درې روژې او د شوال روژې په یو نیت سره نیول جایز دي، او شوال کې واده کول هم جایز دي. عائشه رضی الله عنها فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ما سره په شوال کې واده وکړ، او د هغه کومه ښځه زمانه ډېره بختوره ده. نو د بندګۍ کوخخ وکړه په رمضان کې او شوال کې او ټول ورځو کې. حسن بصری رحمه الله فرمایي، الله تعالی د مؤمن د عمل لپاره کومه نیټه نه ټاکلې بغیر د مرګ نه، او بیا یې د آیت ولوست او د الله تعالی بندګي وکړه تر مرګ پورې. د رمضان وروسته په عبادتو باندې د همیشه والی لپاره د شوال میاشت